ژوند خو ښایسته په محبت دی داسې مه کوه ژوند خو ښایسته په محبت دی داسې مه کوه تا ته مې بې حده ضرورت دی داسې مه کوه قتل خو بیخي پکې د ټول انسانیت قتل خو بیخي پکې د ټول انسانیت قتل دین کې خو مسکا هم عبادت دی داسې مه کوه. سلامونه مینه احترامات د پټو لالونو د ادبي خپرونې درنو ملګرو، سلام مینه مې ومنئ. د همدغه بیتونو تخلیقکار، خوږژبی شاعر، ځوان ژورنالیست اسیر مشماڼی را سره خوشبختانه په دغه ادبي بنډار کې ملتیا کوي. ترڅنګ مو ولاړ دی. اسیر صاحب سلامونه، مینه او احترام. مننه وپا صاحب، خوشحاله اوسئ او بیا ننګرهار ته په راتلو باندې ښه راغلاست درته وایم، ستړي مه شئ. او نن ډېر خوشحاله یم چې تاسو سره په دغه ادبي بنډار کې میلمه یم او خبرې سره کوو. نو مننه، زیاته مننه کوم اسیر صاحب، ستاسې له نامې، له څېرې، له شعر سره ډېری ملګري بلد دي، پېژنې پېژندګلوۍ تېرېږو. راځو یو پوښتنه په سر کې کومه چې د شاعر شخصیت په شعر اغېزه کولی شي یا نه شي؟ بیا به شعرونه ورو. ولې نه، اغېزه خو ډېره زیاته کولی شي. زه به خپل مثال درکړم. اکثره ملګري د شاعر په توګه باندې یا د خبریال په توګه باندې پېژني، نو هڅه کوم چې ډېر هغه څه چې زه خلکو ته په شعر کې وړاندې کوم په خپله یم عملي کړمه، یا داسې بنډارونو کې ګډون وکړم چې هغه د هغه خلکو چې هغه د نیکو خلکو یا په ټولنه کې ښه نوم لري، نو ډېر تاثیر لري. ځکه چې ته نورو خلکو ته یو څه بیانې باید په خپل اول عملي کړي، چې کله په خپل عملي نه کړي بیا په نورو خلکو باندې تاثیر نه کوي. دا چې شاعران یا خبریالان د قام سترګې وي، د قام ستونزې نورو خلکو ته، چارواکو ته وړاندې کوي، نو پکار دا ده چې هغه څه چې نورو خلکو ته وړاندې کوي، نورو خلکو ته نصیحتونه کوي، پکار دا ده ولې په خپل عمل وکړي په دغه خبرو باندې. نو زه حتی تلوسه کوشش کوم چې ټولنې ته هغه څه وړاندې کړم، ښه څه وړاندې کړم چې زه په خپل باندې زما هڅه دا وي چې ما پې عمل کړی، وروسته نور خلکو ته وړاندې کوم، بیا ښه تاثیر کوي. ډېره زیاته مننه کوم. اسیر صاحب راځو شاعري اورو. بالکل، شاعري به درته ووایم یو څو شعرونه. غزل داسې دی چې څوک ډالۍ واخلي نو بیا یې حفاظت هم کوي، چې څوک ډالۍ واخلي نو بیا یې حفاظت هم کوي، خلک چې زړه واخلي بیا مینه محبت هم کوي. مننه. چې څوک ډالۍ واخلي نو بیا یې حفاظت هم کوي، خلک چې زړه واخلي بیا مینه محبت هم کوي. بغیر تحقیقه چاته پړ او چاته وړ مه وایه، بغیر تحقیقه چاته وړ او چاته پړ مه وایه، په خلکو رنګارنګ کارونه ضرورت هم کوي. مننه. بغیر تحقیقه چاته پړ او چاته وړ مه وایه، په خلکو رنګارنګ کارونه ضرورت هم کوي. داسې بیخي د رواجونو پابند مه جوړېږه، داسې بیخي د رواجونو پابند مه جوړېږه، سړی خو کله کله لږ لږ بغاوت هم کوي. مننه. داسې بیخي د رواجونو پابند مه جوړېږه، سړی خو کله کله لږ لږ بغاوت هم کوي. دا ځینې خلک به په دې خبره څوک پوهه کړي، دا ځینې خلک به په دې خبره څوک پوهه کړي، خلک یوازې نفرت نه کوي، الفت هم کوي. مننه. دا ځینې خلک به په دې خبره څوک پوهه کړي، خلک یوازې نفرت نه کوي، الفت هم کوي. خدای مهربان دی دې کې شک نشته، خو دومره ده چې خدای مهربان دی دې کې شک نشته، خو دومره ده چې خلک سبق وایي بچیه او محنت هم کوي. مننه. خدای مهربان دی دې کې شک نشته، خو دومره ده چې خلک سبق وایي بچیه او محنت هم کوي، چې په وطن کې د رڼا مخالفت هم کوي. اسیره هغه خلک تمه د جنت هم کوي. مننه. چې په وطن کې د رڼا مخالفت هم کوي، اسیره هغه خلک تمه د جنت هم کوي، خلک چې زړه واخلي بیا مینه محبت هم کوي. ډېره زیاته مننه کوم اسیر صاحب. واقعا چې اسیر صاحب یو د هغو شاعرانو دی چې د دې شاعري ما خپله هم دیکلمه کړې، ډېره زیاته مې خوښېږي. اسیر صاحب کله تا ته پته ولګېده چې زه یو شاعر یم؟ څونه وخت کېږي شعر لیکي؟ تقریبا د شاعري خو مې ډېر وخت کېږي، او ولا علت یې راته داسې خاص نه دی معلوم، خو زموږ په کور کې به مجلې به ما ډېرې زیاتې کتلې. زما والد صاحب هم شاعر دی، زموږ په کور کې به د شاعرانو کتابونه ډېر زیات و، مجلې به ډېرې وي.
نو بس هغه و چې په ما باندې مستقیما تاثیر وکړو ما شاعري پیل کړله خو تقریبا 10-12 کاله به کېږي 10-12 کاله هنري سفر کې څو کتابونه چاپ دي او څو راتلونکي کې دي زما خو تقریبا 4 کتابونه چاپ دي یوه پکې شعري ټولګه ده یو غورچاڼ دی یو ما او میراوس په ګډه باندې لیکلی دی میراوس ټوکي دي نو شعرونه خو پخوا به مې ډېر لیکل اوس نه پوهېږم چې ولې نو اراده مې شته دی چې بل کتاب هم ولیکم شعري ټولګه خو لا نوم مې ورته نه دی ټاکلی انشاءالله دویم کتاب شعري ټولګه مې هم را روان دی ډېره مننه کوم ستاسې یو غزل ډېر زیات مشهور شوی دی د اسرار راتل په نامه باندې د دغه خبرې سپیناوی هم وکړي او همدغه غزل له تاسې اورو هغه خو داسې مشهور شوی چې زه چې کله کوزه پښتونخوا کې وم نو هلته د نیټونو ډېر زیات دوران و لکه څنګه چې اوس د یوټیوب دی نو ما په خپله باندې شمشاد نیټ چلو دغه شعر چې ما کله د نیټ نه نشر کړ دا ډېر زیات مشهور شو بیا هلته په پاکستان کې د میسیجونو او د اپلیکیشنونو ډېر زیات دي او اکثره خلک د ایس ایم ایس یو بل ته لیږي نو دغه زما شعر چې کم دی د اسراتل په نوم باندې یو ناڅاپه مشهور شو بیا چې کله زه افغانستان ته راغلم دغه د فیسبوک یوه سلسله هم شروع شوله نو په فیسبوک کې به هم د اسراتل صاحب په نومونو باندې خپرېده حتی په سلګونو ځله باندې خپور شوی دی بیا زه خفه شوم مال چې شعر زما دی او د اتل صاحب په نوم باندې خپرېږي یو وخت لا ما د ساحل صاحب په نوم باندې هم کتلی او د ساحل صاحب په نوم باندې خپور شوی نو بیا ما پوسټ وکړه ما کرن خان او اسراتل صاحب پکې منشن کړي هم وو نو بیا ما ګیله وکړله چې دا شعر زما د اسراتل صاحب په نوم باندې خپرېږي هغه څه نه وایي نو اسراتل صاحب هم میسیج وکړه کرن خان صاحب هم میسیجونه وکړل بیا د کرن خان چې کوم میسیج ما ته کړی و غټه لیکنه را لېږلې و هغه بیا ما پوسټ هم کړله نو اسراتل صاحب راته وویل چې که دا شعر تا زما د خولې نه اورېدلی یا ما په خپله باندې چېرته پوسټ کړی وي یا ما په کومه ویډیو کې ویلی وي بیا زما نه ګیله وکړه دا چې نور خلک زما په نومونو باندې خپروي نو دا خو زما ګناه نه ده بیا زه ډاډه شوم ډاډه په دې باندې شوم چې د اسراتل صاحب د طرف نه ما ته ډاډ راکړل شو زما د همکارۍ ډاډ یې راکړه نو مار که نور خلک یې خپرویم زما دومره وسه کېږي زه خلکو ته ووایم چې دا اسراتل صاحب شعر نه دی زما شعر دی نو هغه و چې اوس تقریبا داسې 80 سره نه خلکو ته پته لګېدلې ده خو اوس هم ځینې خلک یې د اسراتل صاحب په نوم باندې خپروي سمه ده ولې نه ته چې واړه وې تا به خټو نه پیړې کولې مننه ته چې واړه وې تا به خټو نه پیړې کولې زه هم شیطان وم ما به هر وخت ستا پېښې کولې چې ټوله ورځ به سم په لوبو باندې ستړي شولو چې ټوله ورځ به سم په لوبو باندې ستړي شولو بیا ماسخوتن کې به مونیا راته کیسې کولې مننه چې ټوله ورځ به سم په لوبو باندې ستړي شولو بیا ماسخوتن کې به مونیا راته کیسې کولې څه سادهګانو یارانې مو پېژندلې چېرته څه سادهګانو یارانې مو پېژندلې چېرته موږ به ایله بیله چیندرو باندې لانجې کولې څه سادهګانو یارانې مو پېژندلې چېرته موږ به ایله بیله چیندرو باندې لانجې کولې یارانو زه خو څه د اوس نه شاعري نه کوم یارانو زه خو څه د اوس نه شاعري نه کوم زه چې ماشوم وم ما به هغه وخت ټپې کولې یارانو زه خو څه د اوس نه شاعري نه کوم زه چې ماشوم وم ما به هغه وخت ټپې کولې د پټپټوني یو ماښام راته اوس هم یادېږي د پټپټوني یو ماښام راته اوس هم یادېږي چې درنه ورک شوم تا سیر اسیر نارې کولې مننه ډېره زیاته مننه کوم اسیر صاحب ته مننه کوم راځو په وروستیو کې یو 2 غزلې اورو سمه ده زه به تاسو ته وړاندې کړمه آباد ستا په وړه غوندې مسکا دی خدای ګواه دی آباد ستا په وړه غوندې مسکا دی خدای ګواه دی ملنګ یم خو زړه مې د باچا دی خدای ګواه دی مننه آباد ستا په وړه غوندې مسکا دی خدای ګواه دی ملنګ یم خو زړه مې د باچا دی خدای ګواه دی د دومره سوال زاریو باوجود هم ختم نشو د دومره سوال زاریو باوجود هم ختم نشو دا جنگ خو ډیر بې شرمه بې حیا دی خدای ګواه دی مننه د دومره سوال زاریو باوجود هم ختم نشو دا جنگ خو ډیر بې شرمه بې حیا دی خدای ګواه دی پښتون غریب په ډکه خوله خندا چېرته ونه کړه پښتون غریب په ډکه خوله خندا چېرته ونه کړه پښتون غریب غمونو له پیدا دی خدای ګواه دی مننه پښتون غریب په ډکه خوله خندا چېرته ونه کړه پښتون غریب غمونو له پیدا دی خدای ګواه دی
وطن مې دی نو ځکه پې دردېږم خفه کېږم وطن مې دی وطن مې دی نو ځکه پې دردېږم خفه کېږم خو اصل کې میدان د کربلا دی خدای ګواه دی مننه وطن مې دی نو ځکه پې دردېږم خفه کېږم خو اصل کې میدان د کربلا دی خدای ګواه دی اسیره زه چې ښاد یم په یارانو باندې ښاد یم مننه اسیره زه چې ښاد یم په یارانو باندې ښاد یم زما تیاره تیاره ژوند پې رڼا دی خدای ګواه دی ملنګ یمه خو زړه مې د باچا دی خدای ګواه دی او بل غزل داسې دی چې ځان به په زوره د یارانو منځ کې کم نه ساتي زما د خوښې غزل مننه ځان به په زوره د یارانو منځ کې کم نه ساتي 2 ورځې ژوند دی په زړګي باندې به غم نه ساتي مننه ځان به په زوره د یارانو منځ کې کم نه ساتي 2 ورځې ژوند دی په زړګي باندې به غم نه ساتي زما په تا باندې د ګل ګزارم نشي پیرزو زما په تا باندې د ګل ګزارم نشي پیرزو قسم دی وجنې مې په سترګو کې بنم نه ساتي زما په تا باندې د ګل ګزارم نشي پیرزو قسم دی وجنې مې په سترګو کې بنم نه ساتي سړیه ته چې د وطن په سر سودا کوي نو ته به د خپلو خویندو میندو عزت هم نه ساتي بیا ووایه سړیه مننه سړیه ته چې د وطن په سر سودا کوي نو ته به د خپلو خویندو میندو عزت هم نه ساتي پښتونه خپله پړه د بل په اوږو مه اچوه پښتونه خپله پړه د بل په اوږو مه اچوه کمی دې دا دی چې ټوپک ساتي قلم نه ساتي پښتونه خپله پړه د بل په اوږو مه اچوه کمی دې دا دی چې ټوپک ساتي قلم نه ساتي اسیره بیا خو هیڅ د ژوند په خوږو نه پوهیږي اسیره بیا خو هیڅ د ژوند په خوږو نه پوهیږي چې زندگی کوي یاري کوي او زغم نه ساتي 2 ورځې ژوند دی په زړګي باندې به غم نه ساتي ډېره زیاته مننه کوم اسیر صاحب چې وخت مو راکړو خوږه خوږه شاعري مو راواوره په وروستۍ کې دغه درنو ملګرو ته کوم پیغام رسول غواړئ مننه اول خو ستاسې نه هم مننه چې تاسې دلته راغلی ما سره مو مرکه وکړله او ټولو ملګرو ته مې دا پیغام دی چې د وطن د آبادۍ لپاره او د پرمختګ لپاره کار وکړي تعلیم وکړي زده کړې وکړي او په اخره کې ټولو ملګرو ته یو شعر ډالۍ کوم چې په ډېرو څه کوي بلا دې واخلم ملګری یو ساته هنر ساته ډېره زیاته مننه کوم زه به درنو ملګرو ته صرف دغه یوه خبره یادوري دي ځکه وکړم هغه شعرونه چې تاسې په اړه معلومات نه لرئ د بل چا په نوم یې مه خپروئ ځکه په دې شعر باندې شاعر د خپل زړه یې نیسي په ډېره سخته دا شعر لیکل کېږي نو تاسې مهرباني وکړئ لومړی د دغه شعر په اړه باندې پوښتنه وکړئ کتابونه ولټوئ نورې لارې ورته وګورئ بیا یې خپور کړئ نو ډېره زیاته مننه کوم درنو ملګرو تاسې راسره خوږژبې شاعر ځوان جورنالست اسیر مشماڼی واورېدو یو ځل بیا چې ستاسې مخې ته راځم تر هغې مو په پاک رب سپارم ښه وخت شیبې د لوی الله په امان مننه